أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. سورة زمرو بالکل آخری روکو دا. سورة زمر نم آغا هم پدے آیتونو کی رازی زمرا رازی. دانم هم موسوم شید پدغی باندے. مخی آیتونو کے تذکرہ دو توحید و رد شرکو خلق لپکے زجرونو توبیخونو تخویفاتو د قیامت سبازی حالاتو عمل دلار مل د تذکرہ و د آیتونو کې د دوو ډلو تذکرہ کوي. تقابل لے یو طرف تا کافران دی نو بل طرف تا مومنان دی. کافران به هم روان کړی شوي او مسلمانان مومنان به هم روان کړی شوي. دواړو روانېدو کې تلو کې فرقي لکه یو دنیا کې منګ ګورو یو جیلی دی هغه روان کړل نو هغه پات کړو کې دی غیر چاپیرته پوجان پولیسان ورسري تړلې اتکړو کې چا نیولې او چا پسې لختا او ټوپک پسې شاته روان کړي د سینې چې او تختی او کلا وخت په وخت باندې ولا سپېړم ور کوي لخت ولا را پریدي بدر دی وتوي روان کړي بیي نو جیل ته ورسي. بل طرف ته د سړی میلمۍ او دلته دا پروتوکول دا خو خلک اینی هم هغه روان کړل چرته زی علما دی قرا دی بیه نو خپل پروگرام لے بیه ختم لے بیه جلسے لے بیه سلب یوی سلب بیه دغه سي دنیوي خلق دی وزیران دی صدران دی بلسدی منبران دی هغه چې رواني هغه سره پروتوکولي هغه سره هم پوجانی پولیسان وسري مخکې رستو ته رواني خدا مخکې رستو چې دین رواني نو دا د حفاظت د پار رواني دې چې څه اشاره کوي نو پاغي باندې هغه کتکی پورتکی نو دواړه روان کړي خو دواړه دي خو دواړو کې فرق دی. دنیا کې چې ګوري هم فرق پکې دی د ځمکې د اسمان او آخرت کې چې روان کړي کافران او بل طرف ته مومنان نو هغې دواړو کې هم فرق دی. تذکره په خپله باندې پکې راځي. وسیق الذین کفروا الی جهنم زمرا او روان بکړی شي خبره ده آئنده دور ده که یہ
د پاره د یقین چې د قصې خامخا به کیږي. وسیق الذین کفروا الی جهنم زمرا، او روان بکړی شي هغه کسان چې کفر کړی جهنم ته ډلې ډلې. کافران به روان کړی شي جهنم ته ډلې ډلې به، زنځیرونو کې تړلی شي به، لاس کې هات کړی به، خو کې بیړی به، ملائکو به نیولي روان کړي به، راکاږي به. ولې جیل ته جهنم ته خو په خپل رضا نه ځي که نه، وخه باندې نه ځي، خپې کله ځي، په زور باندې بیا جیل ته چې ځي نو په خوشحالۍ باندې نه ځي. حتی اذا جاؤها، تر دې پورې چې کله راشي دی جهنم ته، فتحت ابوابها، نو چې کله راشي نو فتحت ابوابها، نو دروازې به کولاو شي داغې، د جهنم دروازې به رستو کولاو شي، را بشي نو ولاړ وی و بدریږي، نو رستو به د جهنم دروازې کولاو شي. دام ده دلته کې موږ ګورو هلته کې جیلې چې یو مجرم چې روان کړی دی بوزي، نو هلته کې حوالاتو ته ورسوي، نو حوالاتو مخې ته ودرئ، نو بیا ورته وایي هلکه حوالاتو چابي راوړئ، وایي چابي چا سره ده؟ یو ځای کې ده، بل ځای کې ده، اوازونه کوي یو بل ته، نو چابي راوړی شي، حوالاتو دروازه کولاو کړی شي، گیټ کولاو کړی شي، او دی پکې دننه ور دیکه کړی شي، دروازه رستو کولاوي د ده راتلو نه رستو. وقال لهم خزنتها، وی بدی ته چوکیداران د جهنم، چوکیدار د جهنم بوت وی الم یاتکم رسول منکم، آیا نو راغلی تاسو ته رسولان ستاسو نه، تاسو انسانان یې ولې تاسو پسې رسولان نو راغلي، یتلو علیکم آیات ربکم، چې لوستی په تاسو باندې آیاتونه ستاسو درب احکامات بیانولې په تاسو باندې، آیاتونه لوستی په تاسو باندې، وینذرونکم لقاء یومکم هذا، او یره درکولې تاسو له د ملاقات د دې ورځې ستاسو د دې ورځې د دې ملاقات د دې ورځې د ملاقات نه تاسو یرولې چې ګوره دغسې قیامت کې به بیا دوباره راپورته کولی کېږي، هلته کې به بیا حساب کتابي، هلته به بیا جهنمي، دېسې څوک نو درغلي، دې به هلته کې اقرار وکړي، قالو نو وایي به دي بلا ولې نو راغلي، ولکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین، لیکن لازم شي دا کلمه د عذاب په کافرانو باندې. ولکن حقت کلمت العذاب علی الکافرین، کافر چې څومره دي نو په هغې باندې عذاب فیصله شوې ده. موږ په دنیا کې د الله حکم یو نو منلی، د الله یو نو منلی، د پیغمبر طریقه یو نو خپله کړي، پیغمبر راغلی و، یره ورکوونکی راغلی و، خو موږ خبره نو منلي، نو په دنیا کې موږ کافر پاتې شو، نو اوس د عذاب فیصله کړی شي ده. قیل ادخلوا ابواب جهنم، وی ښه نو ځئ، او به ویلی شي د هر طرف نه ادخلوا داخل شي دروازو د جهنم ته، خالدین فیها، همیشه به یې په دې کې، په دې جهنم کې به همیشه د دې نه بیا بدلېده نه وي. همخې کافر دي، چې کافر دي نو یې به دغسې همیشه د پاره وي په دې جهنم کې همیشه. فبئس مثوى المتکبرین، نو ډېره ناکاره ده ټکانه د پاره د تکبر کوونکو. کم چې متکبرین دي نو د هغو ټکانه ډېره خرابه ده، ډېره بده ده. دې پورې بحث و د هغې خلکو، هغې ته یو قسم تخویف مو، دغسې حالات به راځي په هغه خلکو باندې. یو دلته دویم بشارت دی، تقابل دی، یو طرف ته کافر دي نو بل طرف ته مؤمنان مسلمانان دي. وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنة زمرا، روان بکړی شي هغه کسان چې تقوا اختیار کړله، یره یې کړله د خپل رب نه، روان بکړی شي نو چېرته به بوتلی کېږي الی الجنة، جنت ته بوتلی کېږي، به جنت ته بوتلی کېږي. مؤمنان دي، متقیان دي، پرهیزګاران دي،
مومنان دی موحدان دی نو دی چې رواني بوت لیکيږي نو دا بم ډلې نو ډله سډلې وزي جهنم ته نو سډلې رواني دي جنت ته حتی اذا جاءوها تر دې پورې چې کله راشي دغه جنت ته چې کله راشي نو فدخلوها نو داخل بشي وتا ولی وفتحت ابوابها او کولا او به دروازې د جنت کله چې یو مشر سړی راځي عزتمن سړی را روان دی هغه کو دنیوي عزتي کو دینی عزتي خلکو ته مخکې نه اطلاع شوي پلان کې سیب را روان دی وزیر اعظم را روان دی صدر را روان دی پلان کې را روان دی عالم را روان دی مفتی را روان دی نو چې کله دا علما را رواني نو هغه استقبال کول کیږي خلک یې مخې ته ولاړي دروازې کولاوي چاو د دروازې جوړې کړي همي نورې دروازې جوړې کړي د عزت دپاره حتی اذا جاءوها نو تر دې پورې روان به کله چې راورسي هغه ځای ته جنت ته راورسي نو د جنت دروازې به ورته کولاو کړي دې دپاره چې تکلیف میلاو نشي نو دی به یو منټ دپاره داسې نه چې دروازه بند وي نه بنده به نه وي دروازې به کولای ورته راځئ چې راځئ استقبال به کولی کېږي سلام علیکم خبره به سلامتیا خبره به تحیتهم فیها سلام وفتحت ابوابها او کولاو به دروازې د جنت وقال لهم خزنتها وی بدیتا چوکیدار د جنت الدگیم خزنتها دلدگیم خزنتها ده الدگی چوکیدار د جهنم ون دلدگی چوکیدار د جنت ته جنت باندې چوکیدار ده داروغه ده محافظ ده چې بل سره وته چې داخل نشي کنه بل سره قاسم نشي داخله ده لیکن دا عزت ته دا بددو په جنت باندې ددو چوکیداری کولې کیږي سلام علیکم ناغبو توي سلام دی پتا سبحانه طبتم خوشاله اوسئ تاسو فدخلوا ان داخله گئی دیتا خالدین ہمیشہ وہی پدے کے پدے جنت کی تاسو ہمیشہ خوشاله زندگی د تاسو پدے کے تاسو باندې سلامتی عادی تاسو په دنیا کې خپل ژوند تیر کړو د قران او سنت مطابق ژوند یو تیر کړو نو وس دلته به هم خوشاله یې په جنت کې به هم خوشاله یې تاسو لپاره خوشالي دانو فدخلوها نو داخل شي د جنت ته خالدین همیشه وي په دې جنت کې جنت ته یو سره لاړ بیا خو جنت ته نه هلته کې بیا واپس راتل نشتی جنت نه بیا بل طرف تتلل نشتی جهنم دې نو هغه ته مؤمنان لاړ شي نو بیا په جنت ته ځي لیکن جنت ته چې لاړو نو جنت نه بیا جهنم تتلل نه کیږي یو پورې وخت مخکې ویلو هغه څوک چې د جهنم نه لرې کړی شو وادخل الجنه او جنت ته داخل کړی شو نو فقط فاز کامیاب شو بس دا کامیابی دا همیشه لپاره کامیابی ده فادخلوها خالدین نو دی چې کله هلته کې داخل شي نو دی به وایي وقالو دی به وایي الحمدلله ټول صفتونه د اولوهیت خاص الله د پاره دي ټول صفتونه د خدای توب خاص الله د پاره دي هغه ذات صدقنا وعده چې رښتونه کړه موږ سره خپل وعده موږ سره وعده کړوا ودلته کې موږ دعا کوو ربنا آتنا ما وعدتنا على رسولك یا الله را کې موږ لا هغه څه چې تا وعده کړل د خپل رسولانو سره د رسولانو په جواب باندې تا چې موږ سره کوم وعده کړل نو یا الله هغه موږ را کې آتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد الحمدلله ټول صفاتونه د اولوهیت خاص الله د پاره دي هغه ذات چې رښتونه کړه موږ سره وعده خپل واورثنا الارض نتبوأ من الجنه حيث نشاء او واورثنا الارض او موږ وارثان کړو حقداران کړو د زمکه د جنت زمکه موږ لرا کړه اورثنا وی وراثت کې حقداران حقدار کړو موږ د جنت د زمکه دې ته میراث وی یو لحاظ سره میراث
دا میلاویږي مفتو کې میلاویږي. سړی وړکی زامنو لونو وغیرہ دی اس محنت نه دی کړی، محنت چې کړلی خو پلار یې کړلی. پلار یې چې کله مړ شو نو دی خلکو ته مال و دولت میلاو شي، ځمکې میلاو شي، بنګلې میلاو شي، څه میلاو شي اسې وچ پوچ میلاو شي، اس محنت مې نه دی کړی. دلته کې د جنت ځمکه دا نو دا الله وایي موږ به وله دغسې ورکو. واورثنا ندي دا وایي واورثنا الارض، او موږ یې وارثان کړو، موږ یې حقداران کړو د ځمکې د جنت. مطلب دا چې د جنت ځمکه چې دا هغې دپاره چې څومره محنت پکار دی نو هغه محنت خو موږ نه دی کړی، محنت موږ نه دی کړی. څه محنت دی؟ څه کوو موږ 24 घंटे کې زیات نه زیات که موږ ټیم وباسو الله دپاره نو 1 घंटा وی 10 منټه بچتا سهار کی، ماسپخین کې 10 منټه او بیا مازیګر کې بچتا 15 منټه وی او بیا ماخام کې لګ او بیا ماستن کې لګ. دغه لګ سره سات ټول چې را جمع کې نو په 24 घंटे کې 1 घंटा دا جو الله د پاره موږ وېستا. نو دا د جنت قیمت جوړې دی شي نه دی وجینا دی دا وی یا الله موږ خو دومره څه نه دی کړي چې موږ د جنت حقداران شو، او څومره جنت دی نو د هغې خو بیا حد نشتی. وی آخري چې د جهنم نه اوزي او جنت ته داخليږي هغه آخري جنتي، د ټول نه لاندې جنتي. د دې دنیا لس چند جنت باغل ورکولی کېږي، نو لس چند دا په دې عمل میلاویږي سو نه، دا د الله په فضل میلاویږي. چې د الله په فضل میلاویږي نو بس څه نه څه چې الله ویلي نو هغه کوئ، نور د الله فضل ته به ناست یو، الله فضل امیدوار به یو. الله دې موږ ما خپل فضل وکړي، الله دې د هغه جنتونه زموږ ټولو نصیب کړي. واورثنا الارض نتبوأ من الجنة حيث نشاء، او حقداران کړو مونږه، وارثان کړو مونږه د ځمکې د جنت. نتبوأ من الجنة چې مونږه کوزیږو، ځای نسو کم ځای کې کینو، کم ځای کې پاسو د جنت نه، حیث نشاء کم ځای چې مونږ غواړو. چرته ځای چرته نو دا خو دې دپاره خو چې دنیا لس چنده جنت شي د نادناس جنتي دپاره. نو په دې دنیا کې څومره دا دنیا چې دا په دې کې سړی ګرځي نو دغسې نشي ګرځېدی. دې دپاره خو بیا ځان له هلته کې الله طاقت به ورکوي، نو طاقت به یې نو دی به روان نو په هوا باندې به مځي پکې، نو دلته یې ګرځي، نو دلته کې کینې پاسې که هغه ځای کې کینې او که بل ځای کې کینې، نو کم ځای کې کینې پاسې نو ستا خوښه ده. نو دې مو دا وایي موږ جنت ته چې راغلو نو اوس نتبوأ من الجنة، موږ به ټکانه حاصلو د دې جنت نه، کم ځای چې موږ غواړو، کم ځای کې کینو او کم ځای کې پاسو، نو زموږ مرضي وي. فنعم اجر العاملین، نو ډېر ښکلی اجر دی دا د پاره د عمل کوونکو. چا چې دنیا کې عمل کړلی، د قرآن او سنت مطابق عمل یې کړلی، توحید یې منلی دی، شرک نه ځان ساتلی، نو د هغې دپاره دا ډېر ښکلی اجر دی، ښکلی بدله ده. وتر الملائکة حافین، او اینی به ته ملائکو لره حافین چې ولاړ به من حول العرش چاپېره د عرش نه، یسبحون بحمد ربهم، تسبیح و بیانې د خپل رب د حمد سره. سبحان الله و بحمده بوي، سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. دا اوچته کلمه ده کنه، سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. پدې کې تسبیح ده، نو پدې کې حمد ده، تحمید ده. پکې تسبیح ویل کېږي چې پاکي بیان ویل کېږي د الله، کم صفات چې د الله لپاره مناسب نه دي هغه ته نفي کوي، هغه ته ختمه لري کوي. اعظم موږ د الله لپاره نه منو هغه صفتونه چې هغه د الله لپاره مناسب نه وي. او بحمده کې حمد کې هغه صفتونه دي چې کوم د هغه مخکې سلبي وته وي، دې ته وجودي وي. نو د الله لپاره بعضې صفتونه داسې دي چې هغه ول نشتي، او بعضې صفتونه د الله لپاره داسې دي چې هغه د الله لپاره ثابت دي. نو موږ وایو لا اله الا الله، نشته لایق د عبادت سوا د الله نه بل، نشته بل مشکل کشا، بل نشته بل فریاد رس
بل حاجت روا وغیرہ وغیرہ. دا لا الہ الا اللہ معنی دے او قسم. یسبحون بحمد ربهم نو تسبیح بیانی دی د خپل رب د حمد سره. وقضی بینهم بالحق او فیصله بوشي د دې په منځ کې پر اشتیا باندې په حق باندې. وقیل او به ویل شي د هر طرف نه به وینای الحمدلله ټول صفاتونه د الوهیت خاص الله د پاره دي رب العالمین چې رب دې د ټول عالم پالون کې دې د ټول عالم. ای دنیا کې د ټولو زنده سرو د پاره روزي رسانو هر چاته روزي رسول الله نو جنت کې بیا رسي. هر وخت کې الله روزي رسان دے الله رب دے الله پالون کې دے. نو ټول صفاتونه د الوهیت خاص الله د پاره دي الحمدلله. نو د الله حمد بیانول پکار دي د الله صفاتونه کول پکار دي کم چې د الله د پاره مناسب دي. د نور څوک بسې او دغه صفت بسې نور بسې انسان ته ګوره انسان د صفت قابلیت ته ګوره نه د صفت قابل خو هغه یو ذات ته. قیل الحمدلله نو وقیل او به ویل شي هر طرف نه ویل کېږي الحمدلله ټول صفتونه د الوهیت خاص الله د پاره دي. نو صفت چې کې په دې باندې سره خخ کاری د الله صفتو کا نو د پیغمبر صفتو کا دې لګیا دی او د خلقو صفت کوي نور خلقو صفت کوي نه د الله او د الله د رسول په صفت باندې سره خخ کاری په دې باندې سړي ته ثواب ملاويږي. او چې د بل چا صفت کې دې باندې سره خم نخکاری او چې مخامخي کې نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې مخامخ چې څوک صفت کوي نو اصل التراب فی وجوه المداحین څوک چې مخامخ صفت کوي نو دا په خولې باندې دا په مخ باندې خاورون ولا خاوري بګي واچوا ته خرابوي دې چې ستا مخامخ صفت کوي نو تا کې به تکبر پیدا کیږي نو لویو پیدا کیږي. مخامخ صفت نہیں پکار. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غینه منع کوي مخامخ صفت خو بالکل نه پکار. او پشي شاجي صفت کینو صفت زیات حقدار چې دی نو هغه الله دی د الله رسول له. وقیل نو ویل کیږي په هر طرف نه الحمدلله ټول صفاتونه د الوهیت خاص الله د پاره دي رب العالمین چې رب دی د ټول عالم. سورت ختم شو. سورت کې خاص دلته کې دغه د زمرا دا خبرې وي د جهنميانو د جنتیانو. دارنګه صورت کې ردو جواب و د هغه شبهه د کافرانو اگر تاسو ولې د بلچا بندگی کوي ناغي خبره کولونه د هغه جواب کې رد کړي. دانګه په صورت کې تذکرہ د علماء او د علم داغي صفت کړو په دې معنی چې علما علم والا او بے علم برابر نشي کېده. د علماء ځان له یو اوچته درجه ده مرتبه ده. وسیق الذين كفروا الى جهنم زمرا او روان بکړي شي کافران جهنم ته ډلې حتا اذا جاءوها روان به تر دې پورې چې کله راشي دي جهنم ته فتحت ابوابها نو کولاو بشي دروازې د جهنم. وقال لهم خزنتها وی بدیتا چوکیدار د جهنم الم یاتکم رسل منکم آیا نو راغلی تاسو ته رسولان تاسونا یتلون علیکم آیات ربکم چلوسته پتا سبحان آیاتنا تاسو درب و ينذرونکم لقاء یومکم هذا او یره درکول تاسو لا د ملاقات د دې ورځې تاسو چې دا قالوا ندی بوی بلا ولنا راغلیو ولكن حقت کلمت العذاب علی الکافرین. ندی انو خبره بیان کړي خبره دغه ځکه په غلیب کې پاتې کړي راغلیو نو تاسو چل کړو نا خبره نه کړي چې راغلیو نو مونږه مقابله کړوا چې راغلیو نو مونږ نو منلی چې راغلیو نو مونږ د هغه د قتل بندوبست کاو چې راغلیو نو مونږ هغه داغي تکذیب کړو هغه ته داغي گریبانونو ته داغي خلوت زمونږ لاسونه رسیدلیو نانو خبرې نه کوي. هر زمانه کې خلکو جدا جدا کړلی کنه. قالوا نو دی بوي بلا ولنا ولكن حقت کلمت العذاب لیکن لازم شیوا کلمه د عذاب فیصله د عذاب په کافرانو باندې. نو دی در پرده وای مطلب دا چې موږ په دنیا کې کفر کړو
قیل ادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها نو بویلی شي داخل شي ننوځئ د دروازو د جهنم ته همیشه به په دې کې فبئس مثوى المتکبرین نو ډیره ناکاره ټکانه ده د پاره تکبر کوونکو وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنه زمرا او روان بکړې شي هغه کسان چې یې کړل د خپل ربنا جنت طرف ته زمرن ډلې ډلې حتی اذا جاءوها تر دې پورې چې کله راشي د جنت ته وفتحت ابوابها وکولاوي دروازې د جنت چې دروازې د جنت کولاوي نو فدخلوها وي ورنه بوزيګا وقال لهم خزنتها ويبديتا چوکیدار د جنت سلام علیکم کله چې ال دغه چوکیدار ولاړل او دغه دا غټ سړی راغی نو ال دغه څوک سلامونه کوي دعا لاسونه اوچتای او کله چې حکومت کاری دی نو هغه دغه سلوټونه کوي قال لهم خزنتها نو وی با چوکیدار د جنت سلام علیکم سلامت یادی پتا سبحانه طيبتم تاسو خپل زندگی تیر کړل ژوند تیر کړل نو فدخلوها خوشحال دی تاسو فدخلوها نو داخليږي د جنت ته خالدین همیشه به پدې کې وقال الحمدلله او دی بوي ټول صفاتونه د اولوہیت خاص الله د پاره دی الذي صدقنا غزاد چې موږ سره رښتونی کړه وعده وعده خپل واورثنا الارض نتبوأ من الجنه حيث نشاء او رای کړه موږ له اسمکه د جنت وارثان اکلو منگا دزمکی د جنت حقداران اکلو دزمکی د جنت نتبوأ من الجنتی چی منگا ٹکانا حاصلو کینو پاسو ورکوزیگو د جنت نا کمزے چی منگا غوارو فنعم اجر العاملین نو ډیر ښکلی دی اجر د پاره د عمل کوونکو وتر الملائکة حافین من حول العرش او این بت ملائکو لرا حافین چاغه به ولاړی من حول العرش د عرش چاپیرا یسبحون بحمد ربهم چې تسبیح به د خپل رب د حمد سره وقضی بینهم بالحق او فیصله به شي د خلکو په منځ کې پرشتیا باندې په حق باندې یو طرف ته جنت یان دي نو بل طرف ته جهنم یان دي چا چې دنیا کې ایمان راوړل توحید منل نو داغي د پاره جنت او چا چې کفر کړل نو داغي د پاره جهنم قضی بینهم بالحق نو فیصله په حق باندې کیږي په انصاف باندې وکیږي دنیا کې خلک انصاف نه نو می اور انصاف نشتی عدل اور انصاف نشتی عدل نشتی قضی بینهم بالحق وقیل الحمد لله رب العالمین او بو الیشی ټول صفاتونه د اولوہیت خاص الله د پاره دی چې رب دې د ټول عالم الله رب عزت مولا قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین اللهم قنا عذابك وتوفنا